عزیزان نن چې دی هغه 22 جماد الثانی دی یوم وفات صدیق اکبر رضی الله تعالی عنہ نن د وفات ورځ ده چې دی په دا ورځ باندې وفات شوی دی له دنیا دی رخصت شوی دی او تللی دی عزیزان ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ دومره عظیم خوش قسمت انسان دی په صحابو کې داسې خوش قسمت انسان چې دی هغه نست هغه ولې هغه وجه دا ده عزیزانو چې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په خپله مسلمان کلمه گو صحابي پر پیغمبر علیه السلام ایمان راوړی د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ بابا مسلمان کلمه گو صحابي پر پیغمبر علیه السلام ایمان راوړی دا غره کوم راواخله د ادی ام رومان میدل هغه پر پیغمبر علیه السلام ایمان راوړی اسلام راوړی کلمه چې دا هغه وویل دا غره کوم د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ زوی راواخ عبدالرحمن مسلمان کلمه گو پر پیغمبر علیه السلام ایمان راوړی بی بی عائشه صدیقه راواخلا د حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ لور ده مسلمان کلمه گو صحابیه د پیغمبر علیه السلام د کور خادمه په دنیا کې هم په جنت کې هم د پیغمبر علیه السلام کور والا دا یو ډیر لوی سعادت دی دا سعادت حضرت عمر فاروق ته نه دی میلاو سوی و حضرت عثمان رضی الله عنه ته نه دی میلاو سوی دا و حضرت علی کرم الله وجود ته نه دی میلاو سوی دا و اعز یو صحابیه ته نه دی میلاو سوی دا اعزاز یوازې الله رب العزت و ابو بکر صدیق ته ورکړی دی دا اعزاز او دا ډیر غټ لوی اعزاز دی عزیزان او بیا جب خبره دا ده د پیغمبر علیه السلام تقریبا 2.5 کاله دی کشر و 2.5 کاله تر پیغمبر علیه السلام کشر و چې کله پیغمبر علیه السلام ته نبوت نو میلاو سوی چې کله پیغمبر علیه السلام ته نبوت نو میلاو سوی پیغمبر علیه السلام ابو بکر صدیق دا سره یاران و د ابو بکر صدیق خپل نوم چې دی هغه عبدالله دی دی دوه سره یاران و ډیره سره مینه و ډیره انتهای زیات انډیوالي وده دی پیغمبر علیه السلام چې کله شام ته ولاړی ځوان و نو هلته د کاروبار په سلسله کې ولاړی چې ولاړی نو بیا دی چې تللی هغه علاقه یې هم نه ویلدلې دا کاروبار یې هم تقریبا داسې نه و کړی ابوبکر صدیق را ولاړ سلو دی ډیر مالدار و په خپله زمانه کې ابوبکر صدیق ډیر مالدار و بیا را ولاړ سلو حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ یې په کرایه ونیوی حضرت بلال دا یې په کرایه ونیوی نو چې ونیوی د نبی علیه السلام ملګری کوي ولولاړ سه د پیغمبر علیه السلام خدمت کوه د کپړو ځای رالی کپړې ورپرینځه د چوټو سمېدو ځای رالی چوټ ورته سموه دا هغه رقم د خوب ټیم رالی بستر ورته برابره وا د ډوډۍ د خوراک ټیم رالی هغه ورته برابره وا دا حضرت بلال د پیغمبر علیه السلام سره شام لر ولاړی لکه زمر اوس کله کله یو سړی مشر سړی د هغه سره یو خادم ورسره یو ملازم ورسره یا شاګرد ورسره یا مورید ورسره حضرت ابوبکر صدیق را ولاړ سو د خپل ځانې یو مزدور ورونیوی هغه حضرت بلال په نصیب کې دغه مزدوري راغلی وه ولاړې شام لره رالی ټوله خرچه چې دغه چا وکړله هغه ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ وکړله صحیح سنو او دا ډیر لوی اعزاز دی دا اعزاز به هېڅ چاته نه میلاویږي په هېڅ صورت نه میلاویږي خیر وخت تیرېدی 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 الله رب العزت پیغمبر علیه السلام ته نبوت ورکړي چې نبوت یې ورکړي چې دا ماز پیغمبر علیه السلام فرمایي ما هېڅ وخت داسې نه دلدلی چې ما دعوت ورکړی دی فوراً هغه قبول کړی دی یو ابو بکر صدیق دی چې ما دعوت ورکړی هغه ول بالکل صحیح ده زه تا په ځواني کې پېژنم ما او تا وخت سره تیر کړی دی بالکل یو زر ستا په خبره کې شک نشته قرار یې پر هغه ځای ایمان راوړی چې را یې وړی اوس انډیوالي عجبه شی ده عزیزانو د ښه سړي انډیوالي کوي د الله رسول فرمایي زما دې په خدای سره قسم یې دا نشي کېدلی په دنیا کې د ښو خلکو ملګری په آخرت کې د بدو خلکو ملګری سې دا نشي کېدلی د الله رسول فرمایي په خدای دې زما قسم یې چې په دنیا کې د بدو خلکو ملګری او په آخرت کې د ښو خلکو ملګری سې دا نشي کېدلی که ابو بکر صدیق د پیغمبر علیه السلام ملګری نه وای دومره لوی اعزاز ته ملاوی دی قطعا نه ملاوی دی صحیح سو دا ملګرتیا سوله بیا حضرت عثمان حضرت ابو بکر صدیق چې کله ایمان راوړی حضرت عثمان د دیارولو
عبد الرحمن بن عوف د دیارولو، زبیر بن عوام د دیارولو، سعد بن ابي وقاص د دیارولو، حضرت طلحه د دیارو داغه په عشره مبشرو کې لس کسان دي، پنځه دی دي چې پیغمبر سم په دنیا کې دا ودی ته خوشخبری د جنت اورولې وه. دا د دیارانو د ابوبکر صدیق. بیا ورله حضرت عثمان ته وویل چې یاره داسې هغه زما ملګری هغه محمد هغه داسې د نبوت اعلان وکړي، داسې نبی دی، دا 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 قرار دعوت چې ورکړي حضرت عثمان رضی الله عنه ایمان راوړي. بیا ورغلی عبدالرحمن بن عوف ته وویل، هغه هم د ده ډېر لوی یار و، ډېر لوی انډیوال و، هغه ته دعوت ورکړي چې داسې زما ملګری خو داسې د نبوت اعلان وکړي، ته څه پکې وایه ډېر. هغه ته چې دعوت ورکړي عبدالرحمن بن عوف ایمان راوړی، بیا زبیر بن عوام ایمان راوړی، بیا سعد بن ابي وقاص ایمان راوړی، بیا حضرت طلحه رضی الله تعالی عنه ایمان راوړی. ابوبکر صدیق د پیغمبر علیه الصلاة والسلام یار و، الله رب العزت کوم مقام ته ورسوي، حضرت عثمان و حضرت عبدالرحمن و حضرت سعد و حضرت زبیر و حضرت طلحه رضی الله عنه، بیا د چا د ابوبکر صدیق یارانو کوم ځای ته الله رب العزت ورسول. یاري دومره لوی اثر لري، انتق اثر لري. روایتو کې راځي ابوبکر صدیق وایي، وای ما یو خوب ولیدی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم نبی سوی، چې خوب مې ولیدی، په خوب کې د اسمانه څخه یو نور راشه وسلو ټوله پر کعبه شریفه، مطلب رالی ودرېدی یا ولګېدی یا ونښتی، چې ونښتی بیا د هغه ځای څخه لږ لږ خشه ټولو کورو ته تقسیم سلو دا نور، چې تقسیم سو بیا دا ټوله نور سره را یو ځای سو رالی زما کور لره، چې زما کور لره رالی ما د کور دروازه بنده کړله، سهار چې راپورته سوما حیران یم چې دا مې څنګه خوب لیدلی، دا څه معنا ده. ولاړم یو یهودي عالم ولا هغه ته ما وویل، ما داسې خوب میندلی، هغه دا خاص خوب دی نه دی لیدلی یار. بیا زه چې کله په سفر تلم د کاروبار په حواله باندې، هلته یو ډېر لوی یهودي عالم و، زه د هغه سره ملاو سوم، مان یاره ما خو داسې خوب لیدلی دی. هغه ما ته ویلې، ولې یو سړی په آخره زمانه کې پیدا کیږي، هغه به نبی، د نبوت دعوه به وکړي، دا آخرنی حق او سچ خاتم النبیین به یې، ته به د ده غلام یې، د ده ملګری یې، د ده انډیوال به یې، دا خپل ځان به ټول پر ده قرباني کوي. داسې ورځ را روانه ده. زه دونه حیران شوم چې دا به نو اوس نبی راځي، دا به څوک یي او څنګه خبره ده. نو چې کله پیغمبر علیه الصلاة والسلام د نبوت اعلان وکړي، ما ایمان ورباندې راوړی، زه ملګری سولم، نو هغه خوب ما له را په یاد شو. وای ما چې کله پیغمبر علیه الصلاة والسلام ماته دعوت راکړي چې ابوبکر، ما ول ها چې داسې د الله له جانبه ماته نبوت ملاو سو، دا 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 خبره ابوبکر صدیق رضی الله عنه داسې حیرانۍ واخیستې چې دا څنګه خبره سوله، څنګه خبره سوه، دا ودی سوچو واخیستې. پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورته وایي، وای ابوبکر دی، وای ها، وای هغه خوب ستا یېر سلو، وای کوم خوب ستا یوه خوب لیدلی، تا داسې زما مطلب کور لره دا نور رالی، بیا ما دروازه بنده کړه، بیا چې هغه یهودي عالم تا ته تعبیر درکړي، ستا او بالکل زما په یاد، او بالکل د ځوانۍ خبره وله، د ځوانۍ خبره وه، په یاد مې دي. وایي تا ته چا وویلې؟ ابوبکر صدیق ورته وایي، تا ته چا وویلې؟ ول ما ته خو جبرئیل امین علیه الصلاة والسلام رالی راته وی. وایي او وایي دا خبره ده، هېڅ یوه ذره شک ول ستا په نبوت کې نشته یا رسول الله، بس خبره خلاصه ده. اوس اندازه ولګوئ. نو بیا تقریبا د دوه کاله شپږ میاشتې لس ورځې خلافت وکړي، دوه کاله شپږ میاشتې لس ورځې د خلافت وکړي، داسې خلافت یې وکړي هېڅ یوه ذره. دی چې کله وفات شو، دا تقریبا دوه ویشت جمادی الثانی دیارلسمه سنه هجري وه، تقریبا څوارلس سوه نهویشت کاله کېږي چې دی وفات شوی دی، څوارلس سوه نهویشت کاله کېږي. نو اوس بیا چې دی ناجوړه سلو، هغه د سوموار ورځ بله دغه جمادی الثانی دوه ویشتم وله، پوښتنه یې وکړه له عایشې صدیقې څخه، ویل یې نن کومه ورځ ده؟ ول نن سوموار دی، ول زما دا یقین دی چې نن به زه له دنیا ځم. ول پیغمبر علیه السلام په کومه ورځ تللی و؟ پیغمبر علیه السلام د سوموار په ورځ. ول بس ما هم دغه یقین دی. بس بیا یې وصیت دا وکړي، ویل یې ول دغه چې کوم شیان د بیت المال غما راوړي دي، دا به بېرته حضرت عمر فاروق ته وسپاري. بیا عایشه صدیقې وایي، یوه پیاله، یو وش، یوه جوړه کپړې، دا د بیت المال څخه در اخیستې وې، دا مې بېرته ور وسپارلې. حضرت عمر فاروق چې ولیدونه وژړل، ول ای صدیقه، دا دې څومره موږ ته مشکل جوړ کړي، تا څنګه ژوند تیر کړي؟ یوه پیاله دې د بیت المال څخه اخیستې وه، زمونږ هغې خو چې کونسلر سي ورور،
موټران یې پای نه لري. دا د دا زموږ ځانې ده زه پرایمري سکول بولم دا زموږ صوبایي اسمبلۍ دیم دیم بلان پیشي پرون دیم ولاړو دوا یې وکړو. دغه د کراچي پر روډ چې خلک کو جنګېدلی و دا خلک مړي دعا وکړو. دوا خو زما کار دی، دوا خو د کونډو د سپینژورو کار دی چې کوي. یاله د دې خلکو مخپه ستا څه کار دی؟ دعا روډ نه سي جوړولی، قانون و عین نه سي ورته جوړولی. ګرد دنیا ولاړه ورور موټر وی لري مرتي پر هغه ور روډ روان لا روان د ورځې زمر دوا دوه بسان جنګېږي ورسي څو څو جنازې راځي د چشکي دعا وکړي مړو ته نو خو روډ برابر کا، په لاره کې دیوال ورته جوړ کا. بس ژوند خو مول دی. او حضرت ابوبکر حضرت عمر فاروق وژړل ولی الله ابوبکر صدیق زمر د پاره څومره لوی مشکل جوړ کړي، څومره لوی مشکل یې جوړ کړي. یو ورس یو پیاله یو جوړه کاله ول دا بیا بیت المال ته وسپاری، دا د بیت المال سره اخیست. عمر بن عبدالعزیز ته چا ویلې ته وصیت وکړه موږ به بیا تا د پیغمبر سم سر پر روزه مبارکه کې پټ کو، ته وصیت وکړه. دور ته ویلې ما سی والا شرک سه دا نه وایم، په هر ګناه کې مې دا خوښه ده د الله سره ملاو سم. ما سی والا دې چې زه په زړه کې دا وایم چې کشکې زه د نبی سم وڅنګ ته پروت د شرک سه علاوه بدکاری شراب قتل هر ګناه مې قبول ده چې زما په زړه کې راو ګرځي. نه دا خبره چې زه وایم زه کشکې د نبی سم وڅنګ ته پروت وایم. بیا چې کله دی وفات شو درش پېته کاله عمر یې وو تک سره ژره په نکروزو سره کړی تک سره. بس دا درش پېته کاله د عمر دی وفات شو بیا حضرت عمر فاروق دته جنازې لمونځ ورکړ. بیا چیرې پټ کړي؟ بیا د پیغمبر علیه الصلاة والسلام پر څنګ پټ کړي. پیغمبر علیه السلام فرمایي د قیامت پورې چې کله قیامت شي چې اول به زه د ځمکې د قبر سره پورته کېږم، بیا به صدیق اکبر رضی الله عنه، بیا به حضرت عمر فاروق رضی الله عنه، بیا به حضرت عیسی علیه السلام د یوه قبر ځای سم مشکا شریف روایت دی هغه به هلته موږ به راپورته کېږو. پیغمبر علیه السلام فرمایي زما به یو طرف ته ابوبکر صدیق یې، بل طرف ته به حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه یې، او بیا به مرزو مطلب جنۃ البقیع له به ولاړ سو، جنۃ مالا له به ولاړ سو، احد له به ولاړ سو، دا ټول شهیدان به راپورته کړم. بیا به کرا کرا دا نور انسانان راپورته کېږي. نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي اے ابوبکر انت صاحبی فی الغار، په غار ثور کې زما یار زما ملګری زما انډیوال، و انت صاحبی علی الحوض، پر حوض کوثر زما انډیوال زما ملګری زما دوست به ما او تا به هلته سره غواړو. صحیح سلو الله رب العزت د قبرونه دمر انوارات وری چې څومره د الله رب العزت په علم کې، الله رب العزت د پر نقش قدم مشته ژوند راکي، الله رب العزت د صداقت او حیا مشته را نصیب کړي، الله رب العزت د شفاعت مشته را نصیب کړي. اخري خبره دا ده پر نه تاریخ باندې پسې وې کې اجتماع کې عزیزانو ډیر کوشش وکړي، ډیر کوشش وکړي د اجتماع ترتیب برابر کړي. د پکنیک نیت مکوي دین سړی نه خرڅي، ولاړ سه علایده پکنیک ولاړ سه بولان له ولاړ سه اجازه ستا، خو دا مه کوه چې ته را ولاړ سه مقصد د پکنیک دی، په ظاهر دا ورکوې چې زه روان یم اجتماع لره، دا مه کوه. د اجتماع وروسته رالی تا ته پکنیک میلاو سو بده خبره نه ده صحیح ده، لیکن علایده دا شی کول هلته داسې ملګري سته چې هلته چکه د ځان سره وړي، هلته د ځان سره خپل مطلب کرمبوډ یې وړي، هلته خپل خیمه لګولي او تاثر یې دا ورکړی چې زه دینداره یم. د الله په دربار کې دا به فاسقان شمارل کیږي. پره کوشش وکړئ که په کور کې دوه کسان یې یو دی ولاړ سئ، که په دکان کې دوه کسان یو ولاړ سئ خامخا اوس په دا نیت ولاړ سئ یاره که زما لمونځ زده وو زه به واغه چاته ور زده کړم چې نه دی زده، په دا نیت ولاړ سئ چې زما لمونځ کلمه نه دی زده که د چا زده واغه به ماته را زده کړي. خیر عزیزانو الله دې ویل اولیدل قبول منظور وګرځي. الله د صحابه و احترام و اکرام و عزت و مشتره نصیب کړي، دا هغه ادب دی الله مشتره نصیب کړي، او دا هغه در جنډې لاندې دا هغه در شفاعت لاندې دی الله رب العزت قیامت ورځ موږ راپورته کړي. الله دې ویل اورېدل قبول منظور وکړي. الله دې پر دې تور مرګ راکړي چې موږ مرو. دا وای لا اله الا الله محمد رسول الله.